ډېره مننه درنو لیدونکو چې تر دم ګړۍ موږ سره وئ. نو اوس زموږ مشر ملک اکبر خان سحاق موږ سره دی او د ده په مشرۍ موږ چکر ته راوتلي یو او د ده په رهنمایي تر دغې ځای پورې راغلي یو او له ده څخه به هم جالبې ټوکې او د ده یوه جالبه خاطره به هم اورو. اکبر خان ماما چکر څنګه و؟ ډېر ښه ځای ته دې ډېر راوست. زبردست ده، ډېر ښه د چکر ځای ده او ډېره ښه فضا لري او ډېره ښه هوا لري او ډېره ښایسته اوبه لري او الحمدلله الله دې وکړي چې هر سړی دغه هر وخت لپاره راسي او پروردګار دې موږ او تاسو دا وطن په امن کې نور وساتي او پروردګار دې موږ او تاسو دا وطن نور په امن او امان کې وساتي. الله دې بس ښې خطرې راته راولي او بدې خطرې موږ ته ټول وساتي. الهي امین. اکبر خان ماما داسې یو ښکلې خاطره دې لیدونکو ته ووایه. والله ښکلې خطرې خو په افغانستان کې څوک ژوند کوي ډېره مشکله ده چې ښه خطره درته وایي او بدې خطرې په افغانستان کې خلکو ډېرې زیاتې کتلي نه له بدې خاطرو نه تېر شه. او ښې خطرې به زه څه درته وایم، ښې خطرې خو زه دا وایم چې همیشه باید هر سړی یو سوچ وکړي چې زه ښې خطرې ولرم او ښه ژوند تېر کړم او ښه وخت تېر کړم خوشحالو دي او په خوشحالو باندې همدغسې چکر دې وهي او همدغسې چکرې دې وهي او زړه ته دې غم نه ورکوي او 2 ورځې دنیا ته که ښه یې تېره کړې هم تېرېږي او که بده یې تېره نو هم په بده کې تېرېږي. خو چې له مور نه پیدا شوې مر غاړې ته به روانې نو چې کله دې قدمونه پوره شو هلته به زادګۍ پې شتاپېږي. نو چې ته د مور له ګېډې پیدا سي او ته د مر خولې ته روان یې نو ته دا کوشش کوه چې ته ښه کارونه وکړې او بده کارونه ځان وساتې او له غلطو خبرو نه له غلط هغه نه ته ډېره ډډه وکړې نو مرګ راپسې دی وروره. هر سړی دا کوشش کوي چې ښه ژوند تېر کړي او ښه وخت تېر کړي او له بدو کارونو به هېڅ هر سړی ځان وساتي. ښکلی چکر و خپله یو ښه خاطره وه د دې چکر خو ډېر د پسې لرې راوستو پیاده مزل هم ډېر و. الحمدلله والا پیاده مزل خو موږ کوو په دې کې انسان ورزش هم کېږي په دې کې سړی خپله لکه هوا او دغه منطقه او دې سره سړی ډېر ښه کېږي زړه یې خوشحالېږي دماغ ته سکون میلاوېږي هر څه. ښار خو یو داسې زندګي ده لکه د جیل غوندې پوه شې داسې زندګي ده نو موږ باید هر سړی دا کوشش وکړي چې په چکر ولاړ شي یو لږ دماغ ورته د هغه ته سکون ورکړي. لیدونکو ته به څه پیغام دی؟ لیدونکو ته مې دا پیغام دی چې وروره هر وخت دی زړه خوشحاله ساتي او همیشه د ملګري خوشحاله ساتي او همیشه د ملګرو سره دوکې او فراډ او کته پورته نه کوي. کوشش دې دا وکړي چې بس ملګري سره په لاره ملګری سو نو باید دا ده چې دی ښې خبرې او ښه خطره ولري دغه سفر نه. ډېره مننه اکبر خان ماما ښکلی چکر و ډېره مننه. ځو له خیره.